د خپلوانو په نوم حج، د خپلوانو په نوم حج. هر څوک چې په مکه مکرمه کې فارغ وخت ولري او پلار مور یې پخواني بې حجه وفات شوي او یا په ځمکه لویدلی شیخ فانی او کمزوری وي او د حج د تلو نه وي، د هر یو په نامه د یوه عمره ادا کړي او ثواب یې هغه ته ور وبخي او د پلار او مور تر دې ښه خدمت نشته. خدای جل جلاله ترې خوښ شي او ثواب یې دوی او هم دته ورسی. د دې عمرې احکام دي د سفر پلار او یا مکه مکرمه کې له محترم علماو څخه وپوښتي. څوک چې د تمتو حج کوي کولای شي چې د خپل عمرې په فاصله کې د ذوالحجې د اتمې نیټې تر را رسیدلو پورې چې فارغ وخت ده د نورو مړیو یا ژوندیو لپاره عمره ادا کړي چې لوی ثواب لري. خو قارن حاجی او مفرد حاجی دا فارغ وخت نه لري، ځکه د خپل حج په حساب یې احرام تړلی. د حج عن الغیب احکام د شرعی په کتابونو کې راغلي او د علماو نه دې پوښتنه وکړي.